ورحمة الله وبركاته ملګرو زه يم ستاسو ورور مرتضی امان اور زه حاضر يم یو پیر بیا د سټی لایټ ریل اسټیټ کمپنی له طرفه نو ملګرو تاسو لمه ډیر وی آی پی کور راوړې دین نو د وی وی آی پی خلکو د پاره د کورو کورې کو خوخ مشو ویډیو ضرور لایک کړئ فالو کړئ او ورسره کو تاسو مطلب انټرېسټډ یې په کور غستو کې نو دغه نمبر د ما شو کیږي دغه نمبر باندې تاسو رابطه کولای شئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم زما ټول ملګری ټول دوستان به روغ جوړ او خوشحال وي. جناب دا کور دی دا په دیر کالونی غریب آباد کې موجود دی. ډیر اوسټرنی ښایسته کور دی، ډیر ښایسته انداز سره جوړ شوی دی. راځي اول در باندې د دې کور لږ غوندې کې وزٹ کوم، دینه بعد در سره د دې کور باره کې خبرې کوم. هیڅ چرته هم مزه یې موږ سره اوسئ. اچھا جی، ماشاء اللہ دا کور دے دا پا غریب آباد کے موجود دے، دیر کالونی غریب آباد پشاور کے موجود دے. دے چی کم ریٹ دے نو ڈیمانڈ 75 لاکھ روپے کئی بیا پکے خیر دے خبر ہے ترے کی دے شیا ڈیر وی آئی پی کور دے زبردست کور دے ٹول ماربلی دی ٹھیلونے دی ٹھیک دے گیس بجلی اوبو ہر یو شی پکے چکم دے برابر دے تاسو د دې کور د چتونم هم کتے شی یا ماربل یا ٹھیلونه هر یو شی کتے شی ډیر خیسته ډیزاین سره جوړ شوی دی او د دې کوم کنستراکشن کار دی هغه ډیر خپل جوړ شوی دا غوړي د باتھرومونه دی د غټي کمرې دی درې پنځه کمرې دی په دې کې اته باتھرومونه دی هر کمرې سره بالکل ټچ باتھروم دی او هر یو سهن سره هم ټچ باتھروم دی او ور سره چې کوم دی دا پکې ډیر زبردست کار شوی دی د سیلنګ کار پکې شوی دی درې چته کور دی په غریب آباد کې دیر کالونه کې دا موجود دی په پېښور کې کوسوک ملګری انټرسټډ وی اغستل غواړي او د ارمان وی چې پېښور کې دی تیار کور وی زمو خپل ټیک دا نو دا غي د پر یو بیسټ اپورتونټی دا چې دا کور موجود دی دا د کچن دی د کچن د لوکیشن تاسو ګوري ډیر خستان دا سره جوړ کړي دی دې کې صرف لو کوند کې کار پاتې روز دی کې ان شاء الله هغه هم ختم شي دا د دې استاد ته ځم دویم چت خیمه دریم چت ټیک دی کنه چې دریم چت څنګه دی دا هم تاسو ته ځخیمه جناب دې 75 لاکھ روپے ڈیمانڈ دے پدیر کالونی غریب آباد کې دا موجود دی دا وګوري دا د دې سین دی ور سره دا یو کمره دا د خغټه برابر کمره دا یو ور سره چې کوم دی دا بل کمره دا دا چې کوم دی په کم سلور مرلو کې چې کوم دی دا کور جوړ دی یا ټیک دا دل دې چې کوم دی ګیر چاپیر کو تاسو وګورئ نو دل دې کې سکولونه کالجونه یونیورسيټانه بازار هر یو شی دل دې کې اویلیبل دی مین د خار مینس کې دی دل دې کې مرله چې کوم دی هغه په 15 لاکھ 12 لاکھ روپے باندې صرف مرلا دا نو دا تاسو چې کوم دی ډیر آسان باندې چې کوم دی تاسو ته ملاوي دی شي کو څوک ملګری انټرسټډ وی رابطہ کولی شي په لاندې نمبر باندې.